خام آماده څه شي نه خدا کټوي دا دا جوړ بوتلان دی لګي او دا بدري پیسونو کې جوړيږي خدا دوو پیسونو کې ها ٹھیک شو او دا غټ غټ دیګونه چې را مخامخ پراته دي کنه دا دریو پیسونو کې دي ٹھیک شو او دلته مطلب دا دا کار تاسو کوي بیا دې لکه کم پالش ورکول نه بیا تاسو بل ځای ته لګي کلای چې وته تاسو وایي ها پالش دا بف وته تاسو وایي بف تاسو کوي او کلای بل ځای کېږي نو دا کلای دا کار ولې تاسو نه کوي خطا سرکاري ګر نشته او مطلب دا سيزونه صرف د دې ځای خلک تاسو نه اخلي او نه د بهر ملکونو نه یو ځای بل ځای نوم خلک راځي ها نو زیات تر خریدار ساسو سوق دي پښتانه دي کنه انګریزان دي ها اوس حالات خراب شون انګریزان نه راځي نو هغه سره خو ساسو کاروم لکه کمزورې شوی کنه صحیح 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 او ما دلته چې راستاسو سوره سيزونه ما وکتل کنه نو قیمتونه لکه ساسو ډیر دي دا څه وجره لکه یو لوټه چې د پکې کنه دا لوټه دي زبرتی دي ګوره دا تاسو تخکاری دا یو لوټه چې لاندې دا په 2000 روپۍ را نو په 2000 روپۍ خو د مثالې چې کومنه زما په خیال 500 لوټي کې او بهر حال لکه مطلب دا ریټي لګ ډیر دی او دا صرف تاسو کوی قبل سوکم دلته دا کار کوي ها دکانونو کې هم لکه خپل ځان لکه خلک لګ لګ کار کورونو کې گئی صحیح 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 او د دې نوم سره د دې کارخانه تاسو سنوم نه ون میټل اوان میټل اوان میټل مارکیټ صحیح شو مهرباني دا تاسو ګورئ اوان میټل مارکیټ ته چې موږ راغلی یو نو دلته د براس او د کاپر نه جوړ شوی مختلف قسمه سیزونه براتری کم چې تاسو تخکاری چې په دې کې جامونه هم شته په دې کې د مومبتای کې خودو والا هغه سیزونه هم شته او په دې کې غټ غټ سمواری هم تاسو وینئ چې هغه دلته په خبر کوم استعمالي کې زیات تر کابل او افغانستان ته هم لیږل شي سمواری دی دا دیګونه دی پکې دا مخامخ درې سمواري چې کوم تاسو په نظر راځي نو دا د یو چې کندهار نه راغلي دي ریپیرینګ لپاره دی ول ریپیرینګ وکړل ته دا به واپس اوس غي بیا وړي هم د دې یو ډیسپلی دی دلته چې په دې کې مختلف قسمه پروډکټس چې کوم دی یو کړی دي هغه پراته دي تاسو لیدئ شئ چې په دې کې هر قسمه سامان تقریبا موجود دی په دې کې جګونه ګلاسونه دا غټ غټ ټریګان هم پکې موجود دي او دا یو واحد کارخانه نه داسې په پوره پېښور کې بلکې زه دا ویلی شم چې پوره کې پی کې کې چې دا یو خدای یو هیسټري لري یو تاریخ لري نو مشرانو د وختو دی په دې کار کې روان یو بل څوک شته نه نو دا یو یونیک کار دی او دا کریډټ صرف دی ته ځي چې دی تر اوسه پورې دا کار تیاری ساتل او دا افغانی ژوندۍ ساتل دی دا چې تاسو وجی صاحب کوم ویني مخامخ دا د دې کارخانه اونر دی چې د دل تخپل کاروم کوي او دا فند د ژوندۍ ساتلو کې د دې یو اهم رول لري دا جی صاحب د سره مو تاسو ملاقات وشو او دا تاسو ویني موږ هم راغلی یو سلیک ډیر شاپینګ موږ هم وګو د سون پروډکټس د پارا چې موږ هم دلته نه د براس او د کاپر سم مټیریال واغستو او موږ به خپل سٹون سره د دې یو کمبینیشن سیټ کو او سٹون کې د دې استعمال وکاو دا هم سره کسٹمر راغلی دی او د یړم دی د دې سودا کوي دې کې واغ سودا لري اوسې ولې تلی او یو کیلو ریټ سره 1050 روپے ری نری ماما دیک تلی دخی جی اوس به بدلېږي دا لري اوسې ولې تلی څوره وزن وخت واغه مسافر سره وبي سي بي دی وي